د سرتيري ملي ورځ د منځغونډې دستوره چې د جلال آباد ښار په شیرزي سټیډیم کې جوړه شوې وه. د دې ولایت د بېلابېلو ولسوالۍ لسګونه اوسېدونکي پکې سرتیرو ته د درناوي په موخه راټول شوي. دلته د چارواکو خبرې تر ډیره د نظامي ځواکونو په پیاوړتیا او د ننګرهار په امنیت ورټولوي. دوی ویل د ولسوالۍ او جلال آباد ښار د امنیت ښه والي لپاره به اقدامات نور هم جدي کړي او زیاتوي چې په همدې موخه یې په شیرزاد او حصارک ولسوالیو کې عملیات پیل کړي چې ډیری سیمې د وسلوالو له شتونه پاک کړي. کامیابی او دفاعی ځواکونو پلان لري ننګرهار بیا منطقو باندې تبدیل کړي. د دې لپاره برنامه موجود ده، د دې لپاره پلان موجود ده. عملاً دا ضروري دی چې شیرزاد ولسوالۍ چې د کمونو راهیسې نامنوه اوس په امنیت باندې بدلېږي. اخوا ختیس کې د 201 سیلاب کل اردو کمانډان پر وسلوالو طالبانو غږ کوي چې فرصت نه په ګټنې دي، سوله وکړي او وایي که له جګړې لاس وانخني نو وبه یې ځپي. پولیسی استازو هم د امنیتي ځواکونو هڅې وستایلې او ډاډ یې داو چې د هیواد د ساتنې لپاره به له دوی سره اوږه په اوږه ولاړ وي. من ولسونه افغانستان سره ولایتی شورا د پارلمان وکیل شهوان من د دې ورته شاته کومه نشه ولاړ ویالو ټول ولسونه د مالي ویالي ولې دخلې ټول مال ټول کشمیر د مالي ویالي خلک په ورته مهال غوښتنه کوي چې د امنیتي ځواکونو په لیکو کې قربانی شوو سرتیرو کورنیو ته دې حکومت خپله پاملرنه زیاته کړي او هغه ژمنې چې تیر کې یې کړي د عملي کولو لپاره دې کوټلي ګامونه واخلي. سباون ساحل، روحي نیوز، جلال آباد.